ارمان ارمان د ماشومتوب ژوندونه، ارمان ارمان د ماشومتوب ژوندونه، د بېغمۍ او نادانتوب ژوندونه، تېرې لمحې راته رایادې شولې، یو څو قصې راته رایادې شولې، تېرې لمحې راته رایادې شولې، یو څو قصې راته رایادې شولې. مرۍ مې غرې ونیوه بېرته لاړم یارانو، بیا هغه ګودر ته لاړم، نه پکې پېغلې نه منګي ښکارېده، بس صرف یادونه پخواني ښکارېده، نه پکې پېغلې نه منګي ښکارېده، بس صرف یادونه پخواني ښکارېده. په سوچ کې پرېوتم بیدیا طرف ته یارانو، بیا تېرې دنیا طرف ته، پکې مې مینه دا بۍ ولیده، بیا مې د مور د لاس روټۍ ولیده، ښایسته څهره مې د انسان ولیده، مینه مې ښه د بابا جان ولیده، جوړ کورتي د خاورو خټو نه و، نه داسې نه چې د سیمټو نه و، خو د سکونې انتها نه وه، د چا په سترګو کې ژړا نه وه، د چا د چا سره سیالي هم نه وه، نه جینا دا بې حیایي هم نه وه، د چا د چا سره سیالي هم نه وه، د چا د چا سره سیالي هم نه وه، نه جینا دا بې حیایي هم نه وه. یارانو ښه د سادګۍ ماحول و، ښه د سکون او خوشحالۍ ماحول و، د مشرانو مې عزت ولیدو، په کشرانو مې شفقت ولیدو، د غره د سره مې ټپې وکړلې، ښه مې بلها خوږې قصې وکړلې، مازیګری مې د ګودر ولیدو، په ساده پېغلو مې اختر ولیدو، مازیګری مې د ګودر ولیدو، په ساده پېغلو مې اختر ولیدو، په خاورو خټو کې غویمې مې وکړې، خسه مې ټوقې مسخرې مې وکړې، د خوشحالۍ نه په ځان نه پوهېدم، زه په باران او توپان نه پوهېدم، زاړه یاران را سره هم میلاو شو، خپل او خپلوان را سره هم میلاو شو، زاړه یاران را سره هم میلاو شو، خپل او خپلوان را سره هم میلاو شو. نور پرېوتونکی و دا رنګ ساعت و جانان راتلونکی و بس درنګ ساعت و، نور پرېوتونکی و دا رنګ ساعت و جانان راتلونکی و بس درنګ ساعت و. ناڅاپه چا مې په ملا لاس کېښودو، په زړګي داغ یې راله پاس کېښودو، ناڅاپه چا مې په ملا لاس کېښودو، ناڅاپه چا مې په ملا لاس کېښودو، په زړګي داغ یې راله پاس کېښودو. د مینې یار ته یې پرې نه ښودمه، دغه سینګار ته یې پرې نه ښودمه، چې مې نظر وکړو په شا ولاړو، زما په خوا کې یو بابا ولاړو، ویلې دلته سکې کور له نه ځې، ویلې دلته سکې کور له نه ځې، بچیه تیاره د خپلې مور له نه ځې، ویلې بچیه معامله دې څه ده، بابا ویل د ژوند قصه دې څه ده، د انور سترګې شوې د اوښ کوډکې، بابا ته یې وویل نور هېڅ نه وایم، خو د ژوندون قصه مې بل شانتې ده، خو د ژوندون قصه مې بل شانتې ده. खुदा तुम्हारा हाफिज खुदा